خپل کمرې ته لاړم، د ګرمې سر داسې ولاړم ولاړم چې د لاسونه مې ورته داسې را پرېښودل په دوبینې مختار شو. دا ولې هسې؟ بس د هو ته ډېره د هو د هو ریشیا ډېره غصه نو کوې. کله نا کله چې دې سرکټ مې کار پرېږدي چې نا جای ته خبره واورم. سرکټ دماغ شاشا چې سو غلط خبره ده کې به ورته کې شاشا مې وسمره 1700 بڑا باغا وې 17000 یار ته کېم وای نه یو به په خدای قانون کو خدای مې درد یاد کو شا یو وی کنا سم سره دی 1.1 کې مطلب 1100 ها تاسو به 1.7 کې ما سره و چې دی 16000 شو نه نه داسې کنا جاتیږي کې کې را تا وې کې کې شا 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 ده هو برستی آدی بگه در کسان خیر ده خیر ده خیر ده تیرا روز سره ده نظره که واپس پروست روست رازی ماشالله یوسف سره با گیم گو خواه انشالله دیده زمان رونو طول لبل تیپو گوی لف شروع که سیده مرته ما پمینه باندې موږ لدا دغه لایب شیر کوي کنه جاړم درته لقمان میر زمره مننه برو ډیره مهرباني مرګرو ډیره ډیره مننه د سپورټ کول لقمان خان عزیز رحمان برو زکه ډیسټرب کړای ما ولی اس سسپنس کې ما سسپنس کې ولی کوچی کوچی شا شا فل ونه بس اوس پوي شو ما نو ما چې یاد وساتې شا سکور راکا ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ کے مرگرو ڈبل ٹیپ داو گورا دسی ماتا ایکسپریشن کیا ویسی ماما